مثال با فرارسیدن ماه مبارک رمضان قیمت‌های اجناس و ویژه مواد غذایی در ولایت فرا افزایش می‌یابد. امسال نیز افزایش قیمت‌های مواد خوراکی باشندگان ولایت را نگران نمودند. با گفته آنها قیمت همه مواد غذایی نسبت به اوایل افزایش چشمگیر یافته و حتی 2 برابر شده است. آنها در این مورد تجار و دکانداران را متهم به سوء استفاده می‌کنند و از دولت می‌خواهد که نرخ‌ها را در بازار کنترل نمایند. روزی په مبارکي په دغه کې نرخونه ډیر ګران شوي دي. په دې نسبت ګران شوي دي چې د تجارانو د مال راوړی دي د دې ذخیره کړي که څه په ارزانه توګه هم راوړی دي په دې روزي مبارک کې ګران ورکوي. ښاروال پسې مربوطه لري دا خو د تجار تنیاز تجار هم نشي کولی چې دا نرخ کنټرول کړي. باید دولت یې پر سر حاکم وسي چې تجار و ملت ته دا نرخ کنټرول کړي. په وسیله رحمي لږ د نسته کوای خو نو هغه شی چې مخته تر روزي په هغه نرخ نوا باندې وو نو د روزي په میاشت کې هم په هغه ترتیب باندې دوی مخته تللی وای نو د دې څخه معلومیږي چې وسیله رحمی مو لږ ده. در همین حال علی محمد وکیلی شهردار فرا افزایش مواد غذایی را در ماه مبارک رمضان میپذیرد. شهردار فرا تاکید میکند که بعد از این کنترلشان را برای قیمتگذاری مناسب مواد غذایی شدت خواهد بخشید، اما وی در این زمینه همکاری مردم را لازم میداند. مراجع نمیکنه که ما از ما خود افغان بیشتر گرفت یا 20 افغان بیشتر گرفت. شهرولی دیگه آگاهی نداره، نمیتونه اینقدر امکانات اینقدر پرسونل نداره که با هر جایی که خرید معامله صورت میگیره اینا حاضر باشه. و وقتی که خود شهرولی میره مراجعه میکنه، مدیریت تفتیش شهرولی میره مراجعه میکنه، از قیمت ها پرسان میکنه، حتی قصاب ها نانوای ها اکثر اینا هنوز از نرخ تعیین شده آن 1% کمتر میگه. هر سال با فرارسیدن ماه رمضان و ایام عید نرخ‌های اجناس به ویژه مواد خوراکی در بازارها افزایش می‌یابد که اکثرا مردم نادار توان خرید آن را ندارند. کارشناسان مربوطه به این باور هستند که نبود کنترل بازار از سوی دولت باعث افزایش قیمت‌ها در بازار می‌گردد.